علیکم، زه یم شاهد الله او تاسو ګورئ زما د یوټیوب چینل لرن آی ټي وذ شاهد. که چېرته دا چینل مو سبسکرایب کړی نه وي نو دا چینل ورسره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن بټن چې دی هغه هیر نه کړئ. که چېرته موږ مزید نوي ویډیوز چې دي هغه اپلوډ کوو د دې پلی لیست نو چې هغې نه تاسو خبر یئ او هغه نوټیفیکیشن چې دی هغه تاسو ته درځي. څنګه چې تاسو ته پته ده موږ پریویس 7th لیکچرز چې دي هغه اپلوډ کړي دي او هغه به تاسو کتي هم وي. که چا نه وي کتي نو لاړ شئ او د پلی لیست ته او په دې پلی لیست کې زړې ویډیوګانې چې دي هغه وګورئ. په ننني ویډیو کې به انشاءالله موږ سټارټ اخلو د انزرټ ټیب نه. په انزرټ ټیب کې د ټول نه اولنې انسایډ ریبن چې کوم دی یا چې ورته موږ ګروپ وایو د هغې نیم څه دی؟ د هغې نیم دی پیجز. که موږ وګورو په دې پیجز کې به موږ څه کار کوو یا موږ په دې کې څه کولی شو نو سمپل د ټول نه اولنی اپشن په دې کې دی کور پیج. په کور پیج کې زموږ سره هغه تیار ټمپلیټس پراته دي چې موږ له یو څو تیار ټمپلیټس چې دي هغه راکړی شوي دي، هغه ریکمنډ دي چې موږ نوټس تیارو. که چېرته داسې اساینمنټ ځان له کریټ کول غواړو نو د هغې په هغې کې زه د کور پیج یوز چې دی هغه کولی شم. د دغې نه وروسته زموږ سره راځي بلینک پیج. بلینک پیج د څه دپاره استعمالیږي یا پیج بریک د څه دپاره یوز کېږي. نو انشاءالله په ننني کلاس کې به موږ پوره په ایکسپلینیشن سره تاسو پوه کوو چې کور پیج موږ څنګه اپلای کولی شو، په کور پیج کې موږ ایډیټینګ څنګه کولی شو، دغه کور پیج چې دی واپس ختمولی څنګه شو یا نوی کور پیج چې دی هغه موږ څنګه کریټ کولی شو. د دغې نه هټ کر بیا موږ بلینک پیج څنګه راغستی شو، پیج بریک موږ څنګه راغستی شو، موږ پیج څنګه بریک کولی شو. نو په دې کلاس کې به ننني کلاس کې موږ ټولې دا خبرې ډسکس کوو. نو د ننني کلاس آغاز اخلو د کور پیج نه. سمپل چې زه کله راشم کور پیج انسرټ ټیب ته، په هغې کې زه کور پیج باندې کلیک کړم. نو په کور پیج چې زه څنګه کلیک کړم موږ ته یو بلټ ان لایبرري چې د کور پیج کولاوی شي چې په هغې کې زموږ سره ډفرنټ کور پیجز چې دي هغه ټمپلیټس موجود دي. که چېرته زه په یو ټمپلیټ باندې دلته کلیک کړم یا یو کور پیج ټمپلیټ سټایل راوالم سلیکټ کړم نو سمپل هغه ټمپلیټ هغه سټایل چې دی هغه دلته ډایرکټ انزرټ شي. د دغه که تاسو کتی شي اوس په دې کې زه خپل ایډیټینګ کولی شم. څنګه چې تاسو ګورئ دلته ډیټ راغلی دی، که په دې ډیټ باندې زه کلیک کړم نو دلته زه خپل ډیټ چې دی هغه انزرټ کولی شم. فار ایگزامپل موږ په دې باندې کلیک کوو، دلته زموږ سره ډیټ چې دی هغه انزرټ شو. که چېرته موږ په دې باندې کلیک کوو تاسو لیدی شئ نننی تاریخ هم تاسو دلته ورکولی شئ. ټوډے ووایم څنګه چې تاسو ته پته نن 19 تاریخ دی. د دې نه وروسته زموږ سره راځي ډاکومنټ ټایټل. که چېرته د ډاکومنټ ټایټل تاسو ورکول غواړئ نو تاسو ته به الریډي پته وي چې تاسو څه جوړول غواړئ، ستاسو اساینمنټ د څه شي دي. فار ایگزامپل موږ ورته دلته ولیکو، زه لیکم کمپیوټر. نو زموږ سره دا ټایټل شو. دغه شان زموږ سره که چېرته لاندې موږ راشو دا پیج موږ سکرول کو، لاندې راشم دلته د آتر نیم تاسو ته شو کېږي. بیا زموږ سره د کمپنۍ نیم دی. فار ایگزامپل موږ د کمپنۍ نیم ولیکو. فار ایگزامپل موږ واخلو لرن آی ټي وذ شاهد. نو تاسو کتی شئ چې زموږ سره دا کمپنی نیم چې دی هغه هم دلته راغی. د دې نه وروسته زموږ سره راځي وړو مور ټمپلیټ فرام آفیس .com مور کور پیج فرام آفیس .com کې زموږ سره څه دي نو په دې کې زموږ سره ایکسټرا ډیزاین پراته دي چې زموږ سره هغه لږ ایډوانس دي د دې بلټ ان لایبرري نه. که موږ چېرته په دې باندې کلیک کوو او زه راشم زه یم چې سمپل دا زه دې ته اپلای کوم دا کم کرنټ چې موږ راغستی نو تاسو کتی شئ چې زموږ هغه زاړه ټیکسټ چې کوم دي هغه په دې کې انکلوډ شو او موږ یو نوی ټمپلیټ چې دی هغه یوز کوو. په دې طریقه باندې موږ خپل نوی ټمپلیټس چې دی هغه هم اپلای کولی شو د کرنټ ټمپلیټ په ځای باندې. د دغې نه وروسته زموږ سره یو بل اپشن راځي چې هغې ته موږ وایو ریموو کرنټ کور پیج. د ریموو کرنټ کور پیج زموږ سره کار څه دی؟ ریموو کرنټ کور پیج باندې چې زه څنګه کلیک کړم کوم کرنټ په کور پیج چې موږ اپلای کړی یا موږ یو کور پیج راغستی نو هغه به زموږ سره ریموو شي، ختم به شي. نو تاسو کتی شئ څنګه چې موږ په ریموو کرنټ کور پیج باندې کلیک کوو نو زموږ سره هغه کور پیج چې دی هغه ختم شو. د دې نه وروسته زموږ سره راځي سیو سلیکشن ټو کور پیج ګیلري. فار ایگزامپل زه یو کور پیج چې دی هغه کریټ کوم نو دا به زه څنګه کریټ کوم؟ سمپل زه به راشم فار ایگزامپل موږ د شیپس په تھرو باندې د شیپس په مدد سره یو کور پیج چې دی هغه ډیزاین کوو او بیا یې سیو کوو. نو دا کور پیج به موږ څنګه تیارو، څنګه به بیا سیو کوو نو تاسو دلته کتی شئ. لکه فار ایگزامپل موږ شیپس راواغستل، د شیپس په مدد سره موږ یو کور پیج چې دی هغه ډیزاین کوو. نو زموږ سره دلته موږ د یو شیپ یوز وکړو، دلته زموږ سره رالو موږ بیا ټیکس باکس راواغستو. تاسو مختلف ډیزاینونو کې لکه مطلب خپل کور پیج چې دی هغه ډیزاین کولی شئ، خو موږ جسټ تاسو د فوی دپاره دا جوړول غواړو. سمپل فار ایگزامپل زه دلته څه ټیکسټ ولیکم. فار ایگزامپل موږ دلته ولیکل لرن آی ټي وذ شاهد. زه رالم له پاسه دلته زموږ سره پکار دی چې موږ یو دغه راواخلو